سپیشلی خدای پرنما نن دوشنبه دا 1409 هجری مریز کال دا غوی دا میاشتی اتمه چه دا 2000 میلادی کال دا اپریل میاشتی دا ویشتی مینکی سر سمن خوری تا سر کم دا مهم خبرنو غشتر که هیواد که سباندی 1900 کسانو تا دا کریت نون لس ناروغانو شمیر رسیدل ویروس سایر پروگرسیفش می باشه و تخریبات در بدن زیاد می باشه در حالت ماشین تحلیل مصنوعی کمتر حیات نجات می ده داروان میلادی کال لومری دری میاشتو که نشده 1300 کسانو تا دا مرگ جوبی رسیدن در نتیجه حملات و انفجار ماینه های کنار جاده ای از سوی طالبا ده ها تن از افراد ملکی شهید و زخمی شدند. دا سیاسی اختلافونو حل کولو که پا کمکاری دا سیاسی مشرانو تورنی دل دا اوسپنی واردات تعرفه که دا 14% زیاتوالی راتگ اولا کرونا ویروس څخه تر رغېدو وروسته کاري دفتر ته د برېټانیا لومړي وزیر بیرته ورتګ اوس هم پوره خبرونه زه فریدالله محمد یم. هیواد کې پر کووید 19 ناروغۍ د اخته کسانو شمیر 1903 تنو ته ورسېد. عامی روغتیا وزارت وایي په تیرو 24 ساعتونو کې هیواد کې 102 تازه پیښې ثبت شوې چې ډیری یې په بلخ، هرات، کابل او کندهار ولایتونو کې دي. تر اوسه هیواد کې د کووید 19 ناروغۍ له امله د مړو شویو کسانو شمیر 55 ته رسېدلی او 260 تنه له دغې ناروغۍ روغ شوي دي. له دې سره سم د کووید 19 ناروغ لرونکي کورنۍ د روغتونونو مسؤلین د ناروغانو پر وړاندې په بې غورۍ تورنوي. د کرونا ویروس د مثبت پیښو له ډېرېدو سره اوس د افغان جاپان روغتون پر وړاندې د مشکوکو کسانو شمیر ډېر شوی دی. دوی وایي د مشکوکو کسانو د معاینه کولو بهیر هم ډېر پت روان دی. دا کس چې د خپلې کورنۍ یو مشکوک غړی یې د معاینه کولو لپاره دلته راوړی وایي چې نږدې درې اونۍ مخکې مور هم همدلته معاینه شوې خو لا تر اوسه یې پایله نه ده روښانه شوې. افده روز میسه که برای ما کس نمی کنه زنگ میزنم میگه ما معلوم نیست میگه که در دیگه شپ خانه میگم که ما نمی گیرم مادرت اینجا که تیس میم تیس ریزل بگم میگه برو اونجا برو اینجا برو هیچ کس نمی ده که کجا کنم کس میموره کس هیچ نمی کنه یک چیز رو کم دکتر است. دوی زیاتوی دیده غروختون مسئولین هم ده کوید 19 ناروغان و پرولانده بیغوری کوی دو نفر از بخاطر چوکی اونا روز مبارزه کردم ایران نمیکنن که مبارزه را بیاین شفاخانه کنن جنازه مردم در این سرک مونده جنازه را نمیتن. امیر روغتیا وزارت سره لدی چې په هیواد کې د کرونا ویروس له ډیر خپرېدو خبر ورکوي وایي چې په ټول هیواد کې یوازې د مصنوعي ساه اخیستنې 300 دستګاوی لري. زمانی کې یک مریض کې اختلالات مختلف داشته باشه امراض مزمن می داشته باشه و یه ویروس سیر پروگرسیفش می باشه و تخریبات در بدن زیاد می باشه در حالت ماشین تحویه مصنوعی کمتر حیات نجات میده. ماشینایی که وجود داره خواستن در شفاخانه کووید 19 همش فعال است. خوزینی ډاکټران وایي عامی روغتیا وزارت د مصنوعي ساه اخیستنې د دستګاه د کارونې لپاره متخصص کسان نه لري. یکی مشکلی که هنوز نیروهای اختصاصی ما و شما در این مورد بسیج نشده، دوم در این مورد کس ترن نشده، سومی که ماشینا را ما ندیدیم اما ماشینایی که کمک میشه حتما استانداردش از ماشینای سابق که در افغانستان از خوبتر باید باشه، باید ما و شما ماشینای معیاری داشته باشیم و مطابق هر ماشین دکتر علایده ترن شوه و نرس علایده ترن شوه از نظر تکنولوژیش حتی تکنیشن دارن ماشینا از خود. د عامی روغتیا وزارت د مسؤولینو په وینا په راتلونکو اونیو که به پر کرونا ویروس د اخته کسانو شمیر لا پسې ډیر شي. کندهاری روغتیا پال مریم شریفی چې د کرونا ویروس د تداوی په ځانګړي روغتون کې د کرونا ویروس سره په لومړۍ کرښه کې په مبارزه بوخته ده وایي دلته په کار کولو سره غواړي روغتیا پالان ډیر کار کولو ته وهڅوي. د نوموړي په خبره که څه هم کورنۍ د دندې په اړه سختې اندېښنې لري خو د خلکو ژوند ژغورل یې غوره ګڼلې
او غواړي په دې سختو شپو او ورځو کې د هیوادوالو سره له دې لارې مرسته وکړي. بلخوا کندهاریان د کرونا ویروس د تداوی په ریښتون کې په دندو بوخت ډاکترانو ته د اتلانو لقب ورکوي او د دوی د کارونو ستاینه کوي. نور حال زموږ د همکار عبدالله حمیم په راپور کې. ډاکټر مریم شریفی له لسو کلونو را په دې خوا په کندهار کې د ناروغانو د تداوی دنده په غاړه لري او د تیرې یوې میاشتې را په دې خوا د کرونا ویروس سره په لومړۍ کرښه کې په مبارزه بوخته ده. نوموړې 12 ساعته په کرونا ویروس د ککړو کسانو سره په تداوی کولو سره تیروي. اغلې شریفی وایي کورنۍ یې د دندې په اړه سخت اندېښنه لري، خو دا چې د ناروغانو د تداوی او د هغوی سره یې د مرستې ژمنه کړې ده په هر حال کې به یې پوره کوي. نوموړی هر ورځ د ځانګړو جامو په اغوستلو سره په کرونا ویروس د ککړو کسانو څخه لیدنه کوي او وایي د اړتیا پر مهال د نارینه ناروغانو تداوی هم کوي. ما من حیث یک ډاکټر وقتی که شفخانه وقت ساز داده شد به تداوی مریضان کرونا، ما هیچ وقت به خود یک دلهرگی را ندادم. با عزم بسیار محکم شروع کردم به کار خود، به خاطر از اینکه اول ما باید به مردم کمک کنیم، مردم را تشویق کنیم، مردم را روحاً تقویه بدیم. ډاکټر مریم په کرونا ویروس د ککړو کسانو د تداوی پر مهال هیڅ ډار نه لري او غواړي په خپل کار کولو سره نور روغتیا پالان هم په دې سخت ورځو کې تشویق کړي. اغلې شریفی وایي هغوی چې دلته کار کوي ځانونه یې ډل کړي تر څو د خلکو ژوند وژغوري. با وجود خطرناک بودن ازی ما پرسنل مسلکی ازی مرض هیچ وقت هیچ گاهی موقع ترس نداریم. به خاطر ازی که روز اولی که من دکتر شدم و تعهد کردم پیش خود که به مردم خود به مریضان ما خدمت میکنیم. ما افتخار میکنیم که میاییم اینجا به مردم خدمت میکنیم، کار میکنیم. به یه جای خطرناک و یه چیز بسیار به زحمت و چیزیم میاییم دیگه اون بر مردم زحمت میکشیم میگیم. بلخوا کندهاریان هغه روغتیا پالانو ته د اتلانو لقب ورکوي او د دوی د کارونو ستاینه کوي کوم چې د کرونا ویروس سره په لومړۍ کرښه کې په مبارزه بوخت دي. په داسې یو حالت کې مبارزه ډیر ستونزمن کار دی، اما هغه کنداري خویندکیانې چې په داسې یو حالاتو کې په داسې وقیم حالاتو کې بیا هم هلې ځلې کوي، تلاش کوي، دوی زموږ دپاره د دوی هڅې د دوی زحمات زموږ دپاره د قدر وړ دي او موږ پر دوی باندې فخر کوو. ډاکترانی که با این ویروس خطرناک میژونند واقعا هم برای ما واقعا هم پر افتخار هستن. ما سر از اینا افتخار میکنیم، افتخار ما هستن. کرونا ویروس اوس د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د چټک خپرېدو په حال کې دی او خلک د دې ویروس له امله هر ورځ قرباني ورکوي. د ملګرو ملتونو سازمان وایي چې د روان میلادي کال په لومړیو دریو میاشتو کې افغانستان کې 1,293 ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. افغانستان کې د ملګرو ملتونو د حیات معاونیت یو راپور ښیي چې دا روان میلادی کال په لومړیو دریو میاشتو کې افغانستان کې د 150 ماشومانو په ګډون 530 ملکي کسان وژل شوي او 168 تنه نور ټپیان دي. په دغه راپور کې ملکي 90% مرګ ژوبلي مسؤولین طالبان بلل شوي دي، خو طالبان دغه شمیري ردوي. د تمې پر خلاف چې 2020 کال ته د سولې او اوربند کال په توګه کتل کېدل، خو د دغه کال په دریو لومړیو میاشتو کې تاوتریخوالی همداسې روان و او د دغو تاوتریخوالو اصلي قربانیان هم ولسي وګړي وو. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د استازولۍ د راپور له مخې د روان زیږیز کال په دریو لومړیو میاشتو کې په افغانستان کې 533 ولسي وګړي وژل شوي او 168 نورې ټپیان شوي دي. د یونما په دې راپور کې د افغان دولت مخالفې وسلوالې ډلې د ولسي وګړو د تلفاتو د 55% مسؤول پیژندل شوي چې له دې منځه ملګرو ملتونو بیا د 90% مسؤلیت پر طالبانو، د 13% مسؤلیت پر داعشیانو، د 21% مسؤلیت یې پر دولتي ځواکونو او همداراز د 8% مسؤلیت یې بیا پر بهرنیو ځواکونو اچولی دی. در نتیجه حملات تروریستی و انفجار ماینهای کنار جاده یا سوی طالبا ده‌ها تن از افراد ملکی شهید و زخمی شدند. په دې راپور کې راغلي چې د تیر کال همدې مودې ته په کتو د طالبانو لوري د ولسي وګړو په تلفاتو کې ډیروالی راغلی، خو طالبانو بیا هغه رد کړی دی. خواهشم از طرفهای درگیری است که لطفا در جایی که کلینیکای سی مسدود هستند او را باز بکنن، باز که با پادرمیانی محسن سفیدا و متنفذین قوم اکثرا باز میشه، اما هنوز هم یک تعداد کلینیک های ما مسدود است. به خاطر که
زمانی که کلینیک مسدود باشه کی آسیب پذیر میشه؟ بیوزن وطن، خواهر وطن، طفل وطن. ملګری ملتونه په افغانستان کې د جګړې لښکېل خوا وغواړي چې تاوتریخوالی بند کړي، اوربند ته غاړه کیږدي او د کووید 19 ناروغۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې په ګډه کار وکړي. دواړه لوري د جنګ څخه لاس واخلي، په سوله باندې کار وکړي. دا د ټولې دنیا خصوصا امریکا باید په دې کې مداخله وکړي، خلیزاد مداخله وکړي چې د سولې کوم لوری هغه توافقنامې ته غاړه نه ږدي چې په هغې باندې فشار راوړي. که څه هم د روان زیږیز کال په مارچ میاشت کې تاوتریخوالی او د ولسي وګړو تلفات ډیر و، خو د ملګرو ملتونو دغه راپور دا ښیي چې 2019 کال ته په کتو په 2020 کال کې د ولسي وګړو په تلفاتو کې 900 کموالی راغلی چې له 2012 کال را په دې خوا تر ټولو کم شمیر پتیل کیږي. افغانستان کې د ناټو ملکی استازی نیکولاس کی وایي چې اشرف غنی او عبدالله عبدالله د سیاسي اختلافونو حل لپاره جدي هڅه نه ده کړې او له همدې امله یاد اختلافونه تر اوسه نه دي حل شوي. ښاغلی کی وایي چې اوس د هغه وخت را رسېدلی چې افغان سیاسي مشران سره متحد شي او د سولې بهیر بریالیتوب او کرونا ویروس سره د مبارزې لپاره کار وکړي. ورته مهال د جمعیت اسلامي ګوند مشر او د عبدالله عبدالله ملګري صلاح الدین رباني ویلي چې د خلکو له رایو به تیر نه شي او د خپلې موخې چې د نظام بدلون دی ورته به مبارزه وکړي. Mr. Ambassador, welcome to the program. په افغانستان کې د ناټو ملکی استازی افغان سیاستوال د یو ټولګډونو حکومت جوړولو ته رابللې دي. دغه ډیپلوماټ چې ماموریت یې په افغانستان کې پای ته رسېدلی وایي اشرف غنی او عبدالله عبدالله تر اوسه د رامنځته شوي سیاسي جنجال د حلولو لپاره په کافي اندازه هڅې نه دي کړې، خو زیاتوي اوس د یو سیاسي هوکړې د جوړولو پر څرنګوالي خبرې روانې دي. دغه ناورین یوازې د مصالحې او د یو ټولګډونو حکومت په جوړولو سره حلیږي. دغه هغه څه دي چې د هیواد اهمیت څرګندوي او زه په دې پوهیږم چې دا د دواړو مشرانو غوښتنه ده او اوس د هوکړې د جزیاتو مسایل پاتې دي. خو ولسمشری ماړی وایي د حکومت مشرتابه غړي د اوسنیو ننګونو د ژر تر ژره حل کېدو غوښتونکي دي. پیشرفتهایی نیز در پی داشته است. پروسه سال کشور، مبارزه با ویروس کرونا و دریافت راه حل سیاسی برای چالش‌های موجود بخش عمده‌ای از اولویت‌های کاری رئیس جمهور افغانستان و رهبری حکومت افغانستان تشکیل می‌دهد. په داسې حال کې چې د اشرف غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ منځګړو څیرو ته نږدې کسان د دغه دواړو مشرانو ترمنځ د روان اونۍ تر پایه د هوکړې له کېدو خبر ورکړی، خو صلاح الدین رباني د غویي پر اتمې د مجاهدینو د بریا په اړه په خپره شوې اعلامیه کې ویلي د هغه څه په اړه چې دی یې د ولسمشرۍ په تیرو ټاکنو کې کودتا بولي پښه به شاته نه کړي او خپلې موخې ته رسېدو لپاره چې د سیاسي نظام بدلون او د واک ویش دی مبارزه به وکړي. حکومت منافع ملی را ترجیح بتیم نسبت به منافع شخصی، گروپی، سمتی و حتی حزبی. هر جوان ما کشته میشه از یا چی میره؟ او برکلشان به اولادشان تحصیل میکنن، بلندترین بلند منزل دارن، شور کردن، دوزی کردن. مردم خوارزار از پیسه نداره، توانایی نداره، این لعنتی ها جور نمیده بینم. لدی سرسم هیوادوال روان سیاسی جنجال د هیواد په ګټه نه بولي، وایي چې افغان سیاستوال د هیوادوالو د غوښتنو او ملي ګټو پر وړاندې بې غوره دي. د خبرونو دوام. لوی څارنوالۍ ته کابل کې د سیون سټار رستورانت د مالک د ورپېژندلو له ټاکل شوي مودې دوه ورځې تیریږي، خو د کورنیو چارو وزارت تر اوسه د یاد رستورانت د مالک دوسیې په اړه څه نه وایي. د سیون سټار رستورانت مالکه د هیواد لومړۍ میرمنې دفتر نوم نه په ناوړي ګټنې او همداشان د دولت له لورې د لګول شویو محدودیتونو څخه په سرغړونه تورنه ده او همداشان د تولونیوز خبریالانو ته په سپکاوي د هغوی کمره ماته کړې. ورته مهال له رسنیو ملاتړې ادارې وایي چې د دغې دوسیې نه څېړنه د پولیسو کمزورتیا ښیي. کورنیو چارو وزارت د تېرې پنجشنبې په ورځ په کابل کې د وستوریز رستورانت د مالک شکیلا ابراهیم د دوسیې له څېړلو خبر ورکړی و. د دغه رستورانت مالکه د کرونا ویروس له امله د لګول شویو محدودیتونو پر نه رعایتولو، د هیواد د لومړۍ میرمنې د دفتر له نومه پر ناوړه ګټنې او همداراز د تلونیوز د خبریالانو پر راټولو او ګواښلو تورنه ده. د تېرې اونۍ په پنجشنبې ورځ کورنیو چارو وزارت ویلي و چې
دغه دوسیه به تر 2 ساعتونو پورې لوی سرنوري ته واستوي. خو اوس چې له ټاکل شوی مودې 2 ورځې تیریږي، لا هم د یادې دوسیه برخلیک روښانه شوی نه دی. بیش از این برخوردهای سطحی با پرونده های خشونت در برابر خبرنگاران پذیرفتنی نیست. برای تقویت فضای اطلاع رسانی نیاز است با عاملان خشونت در برابر خبرنگاران نهادهای عدلی و قضایی برخورد جدی کنند. هغه څه چې اړتیا و هغه ډول چې اړتیا و حکومت په دې برخه کې جدي اقدام نه دی کړی او تر ډیره هغه عاملین یا عدلی او قضایی ادارو ته نه دي سپارل شوی. له دې سره سم د رسنیو ملاتړې ادارې کورنیو چارو وزارت ته ګوته نیسي او وایي چې د شخصي اړیکو پر بنسټ ځینې کړې هڅې کوي څو د دغه رستوران د مالک دوسیه عدلي او قضایي بنسټونو ته ونهستول شي. کسی که صاحب رستوران است رابطه های متاسفانه تعریف ناشده تجاری یا اصطلاحا مافیایی ممکن است با تعدادی از اراکین حکومت و تعدادی از بلندپایگان حکومت داشته باشد و یک بازدارندگی را ایجاد کرده تا قضیه بررسی نشه. کورنیو چارو وزارت نه چمتو کیږي چې په دې اړه څه ووایي، خو یو شمیر حقوق پوهان وایي چې د قانون له مخې دغه دوسیه باید په جدي توګه وڅېړل شي. زمانی میتوان از قانون یاد کرد که بستر برای تطبیق آن وجود داشته باشد. ما قانون اساسی، قانون رسانه های همگانی و قانون دسترسی به اطلاعات داریم، اما به درستی تطبیق نمی شود. معنایش این است که قوانین در یخ نوشته شده و با آفتاب گذاشته می شود. تیره اونه ده دغ رستوران ده گواندیان و لشکایت وروسته ده تلونیوز خبریالان ده راپور جوړونې پر محال ده یاد رستوران ده مالک لوری تر رتل که دو وروسته وگواخل شول او هغه ده تلونیوز کمره هم ما تکله. ده هواد ده لمره میرمن دفتر پی ویلمی که ویلی چه ده خزه لده دفتر سره هیچ راز تراو نلری او باید تر قانونی تار لانده اونی ولشی. د فاریاب والی وایي چې په دغه ولایت د طالبانو بریدونه ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دي، او کله ناکله داسې هم وي چې په څو ولسوالیو د طالبانو له لورې یو ځایي جګړه پیل شي. نقیب الله فایق خبرداری ورکوي چې دغه وضعیت کې یاد ولایت کې له کرونا سره مبارزه له ستونزو سره مخ شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې وروستیو ورځو کې د هیواد په بېلابېلو برخو کې د دولتي ځواکونو طالبانو ترمنځ جګړو شدت اخیستی. ورته مهال د کورنیو چارو وزارت وایي چې تمه کېده طالبان به په اوسني وضعیت کې تاوتریخوالی کم کړي، خو داسې ونه شول. نړیوالو خبرونو ته ښه راغلاست. په داس حال کې چې ټوله نړۍ کې د کورونا ویروس د مثبتو پیکو شمیر کابو 3 میلیونو تنو ته رسېدلی او له دغې ناروغۍ له 2 زره زیات کسان مړه شوي دي، د نړۍ یو شمېر هیوادونو محدودیتونه کم کړي دي. په ایټالیا، اسپانیا او د امریکا متحده ایالتونو یو شمېر برخو کې قرنطین کم شوی دي. ورته مهال د برېټانیا لومړی وزیر چې په کرونا ویروس اخته شوی و له 3 اونۍ وروسته بیرته خپل کار پیل کړ، خو خبرداری ورکوي چې کرونا له یو قاتل سره شباهت لري. د برټانیې لومړی وزیر له 3 اونۍ وروسته بیرته خپل کار ته راګرځېدلی او خبرداری ورکوي که چیرې په دغه هیواد کې د قرنطین تابعیاوې مخکې له وخته لرې کړای شي، نو د کرونا ویروس دویمه څپه به ډېره خطرناکه وي. زه له خپلې تجربې وایم چې دغه ویروس په نامرئي توګه یو فزیکي قاتل دی او د هغه شیبه ده چې هغه باید له منځه یوسو. اوس د دغه کار موقعه برابره شوې ده. اوس تر ټولو ډېر ګواښونکی وخت دی. خو په ځینې هیوادونو لکه ایټالیا، اسپانیا او اماراتو کې بیا پر تګ راتګ محدودیتونه راکم شوي دي. ایټالیا چې په ظاهره د کووید 19 ناروغۍ تېره کړې، د کاروبار د بیا پرانیستې لپاره هم طرحې لري. د مې میاشتې له 4 وروسته به د تولید او ودانیزو چارو برخې او دغو دواړو سکتورونو پورې اړوند عمده پلورنځي به بیا پرانیستل شي. دا یو مهم کار دی چې په یوې سنجول شوې طرحې سره پر مخ وړل کیږي. د متحده عربي اماراتو په اقتصادي مرکز دوبی ښار کې له نږدې یوې میاشتې وروسته لوی پلورنځي پرانیستل شوي دي. له دې سره سم په نړۍ کې د کووید 19 ناروغۍ له امله د مړو شمېر 2 زره کسانو ته رسېدلی او پرې د اخته کسانو شمېر هم نږدې 3 میلیونه کسانو ته رسېدلی، خو بیا هم ډیری ناروغان بیرته روغ شوي هم دي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د سوداګرۍ او پانګونې خونه د اوسپنې وارداتو په تعرفه کې د 14% زیاتوالي نه خبر ورکوي.
د یاد خونی مسئولین وای دا چاره به هیواد کې د اوسپنې بیې لوړېدو لامل شي. ورته مهال د مالیې وزارت وایي چې دغه پریکړه د خصوصي برخې د وړاندیز په اساس شوې ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي مالیه وزارت اوس پر وارداتي اوسپنیزو توکو د 14 سلنې ګمرکي تعرفې په لوړولو سره دغه تعرفه یې 10 سلنې ته لوړه کړې ده. سرچینه زیاتوي په اوسنیو شرایطو کې دغه کار به د اوسپنیزو توکو پر بیو ناوړه اغیز وکړي. شکایت هایی که رسیده دیده میشه که این تعرفه بدون ارزیابی قبلی 100% افزایش یافته و حال یک مقدار تاثیرگذار بوده بالای قیمت ها و قیمت ها را بالا برده. پس به این معناست که عدم تورید فلزات به مارکت افغانستان باعث شده که با وضع شدن از این تعرفه قیمت ها بالا بره. خو مالیه وزارت بیا وایي چې دغه پریکړه د کورنیو اوسپنیزو توکو له تولیداتو د ملاتړ په موخه شوې او له دې پریکړې خصوصي برخه خبره ده. این فیصله در هماهنگی و همخوانی کامل با اتاق تجارت افغانستان و اتاق صنعت افغانستان صورت گرفته. هر دوی از این اتاق ها عضویت کمیته تعرفه را دارند. یگانه هدف از این بالا بردن تعرفه حمایت از تولیدات آهن آلات در داخل کشور است. د ورکړ شویو شمیرو له مخې افغانستان په هر میاشت کې شاوخوا 15000 ټنه اوسپنیزو توکو ته اړتیا لري او د هغو د واردونکو په وینا د هیواد د اړتیا وړ څه باندې 80 سلنه اوسپنیز توکي له بهره واردیږي. دا برېښنا شرکت وایي چې په میربچکوټ ولسوالۍ کې چپه شوې د برېښنا پایه به تر راتلونکو شپږ ورځو ورغول شي. د یاد شرکت مسؤولین وایي چې تر راتلونکو 2 ساعتونو پورې به پرې شوې برېښنا کابو 100 میګاواټه بیرته ونښلول شي. د برېښنا پایه دلته د کابل پروان لویې لارې او یوې پوستې ته نږدې د میربچکوټ ولسوالۍ په میرزاخیلو سیمه کې په چاودونکو توکو سره الزول شوې ده. ساعت 8:40 وروسته به ما زنګ زدن بیا که پایه د خونه چپه شده. که اومدم اینه یاد ساعت شده صدای برونبس آمده که 3 انفجار رد بره شده. فجار بسیار محکم قوی کتاب رسولی کلکان و قرباغ و سرای خوجه و بیدر استالف کلکان رسید. بسرک هم نزدیک هست، پوست هم نزدیک هست. توکل به خدا انشاءالله که یک سر نخ پیدا میشه. کابل او تنور ولایتونه بعد تر راتلونکو شپږ ورځو پورې د برېښنا له کمښت سره مخ وي. برېښنا شرکت وایي د هرې ورځې په تېرېدو او د برېښنا د پایه د کارونو له پرمختګ سره به د برېښنا پارچوي هم کمی شي. با تخریب از پایه متاسفانه ما باز پرچوی را شاید تطبیق کنیم. در جریان روز در حدود 30 تا 40% پرچوی داریم و در جریان شب بیره در حدود 15% میاریم، چون ما هم دستگاه حرارتی را داریم و هم از طریق پشته سرخ و هم از این طریق اگر خواست خدا بود از این طریق ما 100 میگاوات انرژی دیگر را به کابل میبریم که پرچوی ها را کاهش میده. این پایه کش است که در حدود $300,000 آمریکایی احتمالاً مصرف بخوره، چرا در حدود $200,000 مصرف دلار آمریکایی مصرف خود ساختمان ازی است و دیگر منتننس ازی هم در حدوداً 50 الی $100,000 مصرف میخوره. دمګړی پلازمینه کابل څخه باندې 350 میگاواټ برېښنا ته اړتیا لري چې د وارداتي برېښنا په پریکېدو سره اوس برېښنا شرکت کولای شي دغه برېښنا له نیمایي کمه برخه یې له کورنیو سرچینو برابره کړي. زموږ د نن شپې خبرونه همدومره و. تر بیا او بلې مو په لویو مهربانه څښتن تلاش پاره.